أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير. صدق الله العظيم. سورة المدثر مكية وهي 56 آية. سورة المدثر مکی صورت مکہ مکرمہ کے نازل شوی دی. 56 آیاتون دی وفیہا رکوعان او پدے کے دعا رکوع دی. سورت مدثر دا قرآن پاک پا اولنو سورتونو کی دی. دا نزول قرآن ابتدائی دورو. بعض حضرات وی چی دا ٹوڑ نمخ کے نازلیدن کی صورت تے. خدا صحیح روایاتنا معلومے گی چی اقرأ صورت دا ٹوڑ نمخ کے دے. بیادین رستو سزمانے پورے دا وحی سلسلہ بندوا. دغ زمانے تا فترت الوحی زمانہ ہوئی. نو دغ زمانہ فترت کے آخر کے دا واقعہ راغلے دا پیغمبر علیہ السلام پا مکہ مکرمہ کے چرتا تشریف اوڑو برچے او قتلنو دا اسمان و عظمہ کے منز کے اغا فرشتہ کمچے غار حرا کے پیغمبر علیہ السلام لی دلوا او دا اقرأ بسم ربک الذی خلق آیاتون روڑو. دا ازمکی او دا اسمان پا منز کی دس روزر یو کورسی دا پاغی باندې دغه فرشتہ ناسته ده. پیغمبر علیہ السلام باندې او مغه کیفیت او طبعی روب او حیبت راغی کم چې غار حرا کې د اقرأ په وخت کې راغلیو. کور ته تشریف راوړو او بی بی ته ویل زملونی زملونی په ما باندې سرا واچوي څه کپڑا را واچوي. کپڑا کې ځان اونغستو. بیا دغه وخت کې وی د سورۃ مدثر ابتدائی آیاتونه هم نازل شوي دي. دے وجنا دے سورت کے پیغمبر علیہ السلام تعالی فرمائی یا ایھا المدثر. مدثر دا لفظ دا دثار نہ مشتق دے اور دا دے معنی دا دا کہ زیادتی کپڑا یعنی عام استعمال دا کپڑے نہ علاوہ یخنے وغیرہ نہ بچ کے دو دا پارا چکم زیادتی کپڑا اغسطی شی اغیتا دثار ہوئی. یا ایھا المدثر مطلب دا کہ اے زیادتی کپڑا اغسطن کیا اے پا کپڑا کے زان انغسطن کیا را پاسا قم فانذر. اول حکم دے دے کہ اللہ پاک دا کرے دے قم فانذر پاسا پس یرول اکا. دا قم مانا حقیقی ادری دلی پاسا ادرے گا. تا خزان پا کپڑا کے انغستے رے خدا دا کپڑے انغستلو حالت پریک دا پاسا. او دا معنی کی دیشی کہ قم کار تزان تیار کا. مطلب دا ہمت اوکا دا مخلوق دا اصلاح پا خدمت کے پاسا او دا خلق پوئی کا دا اللہ نے او یروا فانذر وی یروا
اغا یرا چې په شفقت باندې وي په محبت باندې وي نو اغا یره تا انذار وي لکه مور پلار چې ماشوم یری چې مار لړم نه ځان بچ که اودې نه خوري د اور نه ځان بچ کوا ونه سوځي نو د پیغمبرانو شان دا دی چې دوی امتیان یری خو په ډېر مینه محبت او په شفقت سره قم فانذر وربک فکبر او د خپل رب لوی بیان کا د خپل رب لوی بیان کا ځکه بیان کا چې ستا رب دی ستا پرورش کوي نو کبر الله اکبر اوایا پدې کې د مانزو تکبیر تحریمه راځي چې مانزه ته ودرېږي نو الله اکبر وایا او نور تکبیرات پکې هم داخل دي او د مانزه نه بهر اذان او اقامت وغیره تکبیر پکې هم شته او دریم حکم پکې دا وشو وثيابك فطهر دا خپل لباس دے پاک کا ثياب دا ثوب جمع دا جامع او مجازی طور باندې عمل باندې اطلاق دا ثوب کیگی عمل پاک کا دا زړه دے پاک کا دا نفس دے پاک کا دا انسان دا دے جسم نا پا لباس سر تعبیر کی دیشی او دا عموم مجاز پا طریقہ باندے دا طول معنی سے مراد کی دیشی کپڑے پاکے کا جسم پاک کا زړه پاک کا نفس پاک کا دا طول پکے عموم مجاز کے راضی وثيابك فطهر دا ظاہری لباس دم پاک کا او دا جسم دا ظاہری پلیتون پاک کا دا زړه دا باطل عقیدو خیالاتون پاک کا اخلاق رزیلون پاک کا او دا مطلب کیگی چی پینسی اوچتے کا دا لنگ پلون اوچت کا زکا چی دا لنگ پلون رخکتی او پینسی رخکتی پزمک پا خور راکی شی دا خیرنی شی ککڑی شی دا پینسی اوچتے کا چی خیرنی نشی وثيابك فطهر پدے کے دا حکم راضی چی دا کپڑو استعمال پا دی طریقہ کوا چی دا نجاست او پلیتین لرے او پاکی وی او ثيابك فطهر دا مطلب ہم کی دیشی چی دا حرام و نزانو ساتا اسنا چی داستا جامع خو پا ظاہر پاک اخکاری خو پا حرام و پیسو بانی شوی دا پلیتے بھئی نو دا حرامو نیم بچ کا کتپا سلور 1500 روپے دان لجامع والے او دا 20 روپے تار پک حرامی منز دے پنکی نو دا جامع دا حرامو نا پاکے کا او دا دے جامو دا سے طریقہ مجوڑا چا اگا غیر شرعیوی دا کافرو پا طرز بانزان لجامع مجوڑا کسڑیے نو دا خدو پا طرز جامع مجوڑا کہ خدے نو دا سڑو پا طرز بانے جامع مجوڑوا خلاف شرع جوڑول دا جامع مکوا دے موجودہ وقت کے دا زنانو جامو تو گورن دا اغسطو قابلی ندی دا زنانہ جامع چنا اس وقت کے کمی دی پدے کے سطر پردہ بالکل نرازی نرے جامع او دا سے بدن پوری جختے چطول بدن تینا معلومی کی غٹوالی وڑکوالی اخکاری تینا نو دا جامع غیر شرعی دی پدے باندے زنانہ گناہگاری کی او دا جامو دا پاکوالی حکم یواز مانزه پوری نده چه مانزه تا ادرے نو جامع پاکی کا او دا مانزه نا غیر پا پلیتو جامو کے گردا نا که دا مانزه نا غیر حالت تے جامع پاک ساتا بدن پاک ساتا کم دے چی منز کے ناغذے پاک ساتا
او دا پاکوالی دا اللہ خوخ دی. ان اللہ یحب التوابین ویحب المتطہرین. اللہ تو با استن کے خوخی او سوک چے متطہرین پاکی حاصل ان کی ناغسر اللہ محبت کی. او دے طہارت تا نصف الایمان ویلی شوی دی. نو ار وقت جامع بدن او زے پاک ساتا او زردم پاک ساتا. والرجز فہجر. رجز او رجز دوارا پیو مانا دی. دا رجز مانا بتان یا دا دین مراد ہر گناہ. نو مانا دا شلا چی دا بتانو نا او دا گناہ دا کارونو نا ہجران اوکا پری ایک دا. نو پیغمبر علیہ السلام خدا پخوانا دا گناہ کارونا او بت پرستے تا نزدے شویم نرے وی دقا سے تلرے اسے گا. حقیقت کے دا حکم دا امت دا تعلیم دا پارا رے دا پیغمبر علیہ السلام دا پلیتون پاک پاک شوی رے و امت تا حکم دا چتا سمزان پاک کے. ولا تمنن تستکثر. پچادا سے احسان مکوا چی نیت دے دائی چی دے با ما سر دا غینم زیاد احسانو کی. چالا سور کے دا نیت مکوا چی دا با لگ سور کے مو دے با دیر سرا کی. کچالا تحفہ لے گے پا دے نیت ملے گا چی مالا بمرو لی گی. دا نیت تے مکروح دے. لا تمنن پچا احسان مکوا تستکثر چی دیر بدلے غوارے. ولربکا فاصبر. او اقبل رب دا پارا صبر کوا. صبر ستوئی حبس النفس عما تشتهیه النفس. بندول منکول دا دے نفس دا اغسنا چی دا کم سیزو دا نفس تقاضا کئی. چی نفس دا نکم شی غواری دا غین دا نفس منکا بندے کا دیتا صبر وئی. نو دا طاعت پکار کے دا نفس چرے نو دے آرام طلب دے وی پما عبادتون مکوا. پا اوڑی کی رابانی روجی منیسا یخی و ببس کم. پا جمی کی رابانی روجا منیسا گرم خوراکو نکو. مانزل پا گرمے کے میں ملے گا پا یک سوری دا پا کلانے با پروتیم نظمہ. نو دا قسمہ دا طاعت پکار کے دا نفس رستو کی گی نو رستو کی گی تی منی کوئی ورمخ کی شدنے کے پکار کی. نو دیتا وی صبر علی الطاعت. دا گناہ پکار کے شوق رے یو خوند و مزدہ دا نفس غواری کہ دا گناہ دا کار کوما منے کا دا گناہ دا کارنا مکا ولا کار. دیتا وی صبر عن المعصیت. او دا غم او دا مصیبت پا وقت کے دا نفس واویلا کول غواری دا خدای رسول خلاف خبر کول غواری دا نفس منے کا دینا. دیتا وی صبر علی المصیبت. نو دری قسم صبر دے. صبر علی الطاعت، صبر عن المعصیت اور صبر علی المصیبت. دا دری وارا کے طول شریعت را جمع دے. نو تپ شریعت پابند شا لے رب دے کر اقبل رب دا پارا. یا ایوہ المدثرو، اے کپڑا کے زان انغستن کیا، قم پاس فانذر پس یرولو کا، دا اللہ دا عذاب نہ یرولو کا، وربک فکبر او دا خپل رب لوی بیان کا، وثیابک فطہر او خپل لباس دے پاک کا، والرجز فہجر او دا گندگی او دا بت پرستے او دا گنانا لرے اسے گا، ولا تمنن او احسان مکوا تستکثر چی داغی بدل دیر غواری، ولربک فاصبر
او د خپل رب د پاره صبر کوا. فاذا نقر فی الناقور، پس هر کله چې شپېلې کې پوکې ووهلی شي، نقر فی الناقور اذا نفخ فی الصور، چې کله په شپېلې کې پوکې ووهلی شي، فذلک یومئذ، پس دقه یو ورځ ده، یوم عسیر، چې ډېره سخته ورځ ده. فاذا نقر فی الناقور، پس هر کله چې په شپېلې کې پوکې ووهلی شي، اذا نقر فی الناقور، ناقور په معنا د شپېلې دی، نقره پوکې پکې ووالی شي، اذا نفخ فی الصور معنا شوله. نو دا ورځ به ډېره سخته وي، خصوصا په کافرو به ډېره سخته وي. فذلک یومئذ یوم عسیر، پس دا ورځ ډېره مشکله وي، ډېره سخته وي. علی الکافرین غیر یسیر، په کافرو به اسانه نه وي. سختی به وخت په وخت نورم زیاتیږي، ګرمي به زیاتیږي. ذرنی ومن خلقت وحیدا، هر انسان چې د مور د ګېډې پیدا کیږي نو دی یوازې پیدا کیږي، د سره نه د دنیا مال وي، نه ورسره اولاد وي، نه ورسره لښکر وي، نه د دنیا نورو سازو سامان وي. وحیدا یوازې پیدا شي. او وحید د دې نه مراد دام کیدی شي چې خالد ابن ولید ابن مغیره، ولید ابن مغیره دا په مکه کې یو لوی سیټو. ولید ابن مغیره ډېر لوی مالدارو، او ډېر د مور پلاره یو، او د دنیا مال او دولت ولا ښه ډېر ورکړی شوی. او ده به ځان ته وحید وی زه یو یم، زما پلارم یو، او زما په شان او زما د پلار په شان بل څوک شته نه. په دې معنا وی ځان ته یکتا وی، زما په شان بل څوک نشته. نو الله وی د ده په باره کې زه پیش او دی پیشه، دې د اسلام مخالف دی، دله به زه صدا ورکوم. دې مالدار څومره ولید ابن مغیره، د دنیا مال او دولت او بچی دونه الله ورکړیو چې عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما فرمایي د مکې نه تر طایفه پورې ټول ځمکې ټول باغونه ددو، مکې نه طایفه پورې. او د ده سالانه آمدني په هغه زمانه کې څونه وه؟ 1 کروڑ دینار د سرو زرو، 1 کروڑ دینار د سرو زرو دا د سالانه آمدني وه. 1 دینار 4.5 ماسې سره زر دي، 1 دینار 4.5 ماسې سره زر، نو 1 کروڑ دینار دا په کال کې د ګټه وه. او د کال په هر سیزن کې په بازار کې د ده د باغ او د ده د پټو پیداوار به راته. وجعلت له مالا ممدودا، الله وی دله مې ډېر مال ورکړو. دی به د عربو سردار یادېده، او دله یو لقب عربو ورکړو، ریحانة القریش، د قریشو ډېر لوی سردار. او ده به د ډېر فخر او د تکبر د وجې وي وحید ابن الوحید، زم یو یم او پلار مې یو دی، یکتا زوی د یکتا، او په ټول قوم کې زما په شان څوک شته نه، نه زما د پلار په شان شته. خو دې ظالم د الله د نعمت قدر نو کړی.
او قرآن پاک کلام الہی دی د پیجندل دی چی کلام الہی دی سرر دی دوتا غلط نسبت کردی دی پیغمبر علیہ السلام تے جادوگر ویلے دی قرآن تے جادو ویلے دی پیغمبر علیہ السلام حامیم تنزیل الكتاب من اللہ العزیز العلیم دا الیہ المصیر پورے تلاوت اکو نو دچی ووریدو نو دویل والله لقد سمعت منه كلاما ما هو من كلام الانس ولا من كلام الجن خبر اقرار کی والله قسم پا اللہ لقد سمعت منه كلاما ما خود پیغمبر علیہ السلام نا یو کلام وریدو ما هو من كلام الانس ولا من كلام الجن چنا ندا پیریانو خبری دی او ندا انسانانو خبری دی دا کلام ندا انسان دی او ندا جنات دی وَإِنَّ لَهُ لَحَلَاوَةٌ دے کلام کی خو عجیبہ خوند و مزدہ خوگوالے پکیرے وَإِنَّ عَلَيْهِ لَطَلَاوَةٌ فَدِيُّ عجیبہ رونق دے وَإِنَّ أَعْلَاهُ لَمُثْمِرٌ دا دے بر طرف چرے اگر میوادار دے وَإِنَّ أَسْفَلَهُ لَمُغْدِقٌ او دا دے لان طرف چرے ناغین خو جاری ابدی وَإِنَّهُ لَيَعْلُو وَلَا يُعْلَى عَلَيْهِ بے شک دا کلام عالی دی اچت تے غالب دے پدہ حصو غالب نشرات لے وما يقول هذا بشر او دا بشر کلام نہ دے کافر پخپل اقرار کرے دا اللہ کلام دے دا بشر کلام نہ دے اس دا خبر چی دو کرلا پر ایک کافر اسی او زلزل راگے چی زمانگی او دیر غٹ لیڈر اگر قرآن تا حق ہوئی نو منگ بسکو نو قریش سرداران دا جمع شو مشورے اکرلا ابو جہل و توی غم مکوے دے بدل زارو ما ابو جہل راگے او دا شکل دا سے دیر غم جن جوڑ کو ولید تا مخامخ شو ولید تی نتپوس کئی چے ولی غم جنے نا ابو جہل و توی خپا بنے ما منگ طولو چندہ کرے را منگ وائی چے تی بودا شوے نو تا سر لگے امداد کو اس منگ تا پتہ لگے دلی را چے تو محمد لورزی اور آغن دا خوراک سکاک تمکے چے پا ما روڑے اخروا او ترا اغا خوشامنگری کے دا اغا دا کلام صفتو ندی شروع کری دی ابو جہل اور آغا مرگو ولید ابن مغیرہ چندہ نو ور کرے نے ورا جمع کرے اور نہ ولید دا پیغمبر علیہ السلام نہ چتا روڑے سوال کرے دے خدا خبر دا دروغ و دو کرلے پدی پکارو جدائے وورے دینو ولید ابن مغیرہ غصہ شو دومرا غصہ چے بے انتہا لیون توب تو رسیدو او توئی خواہ زبد محمد چکرو تا محتاجے ما صلی اللہ علیہ وسلم تا تولی زمان دا مال و دا دولت دیروالی ندی معلوم قسم پلات و پا عزا بالکل زاغت محتاج نیما اس پرشتی اور آگلن ابو جہل او ولید ابن مغیرہ دوارا پرشتی اور آگلن ولید وی تاسو آئے ابو جہل توی تاسو آئے چے محمد لیوانے دے دا خبر غلط را پدی حصو کم یقین نکی تاسو داغنا کم دا لیوان توب کار لیدلی چے تاسو آغتا لیوانے وائے لیدلیم دے لیوان توب ابو جہل وی لا واللہ نقسم پا اللہ لیوان توب پپکی نشتا بیاوتوی تاسو آئے چے دی شاعر دے نو تاسو داغنا چے تشیر اور ایدلی دی دا خبر 100% غلط را پیغمبر علیہ السلام شاعر نہ دے ابو جہل وتی لا واللہ نقسم پا اللہ شیر خوی نہ دے ویلے بیاوتا ولید وی تاسو دتا کذاب و دروغ جن وائے طول عمر کے چتا دروغ انتے اوریدی لی دی وی لا واللہ نقسم دے من خو دروغ نہیں دے اوریدی لی بیاوتا تاسو وائے چی دے کاہن دے نجومی و ترویتی دے کاہن نو دن چتا دا سے خبری تاسو اوریدی لی دی وی لا واللہ نہ قسم پا اللہ نم دی اوری دلی
نو په هر خبره باندې ابو جهل تصدیق کړی دی چې او پیغمبر علیه السلام کې دا غلط صفتونه نشته او تمام قریش دته صادق او امین وی نو اوس ابو جهل وی دې ټولو خبرو نه خو ابو جهل انکار وکړ چې نه پیغمبر علیه السلام جادوګر نه دی لیونی نه دی شاعر نه دی نو اوس ابو جهل وی نه آخر من به د اسلام نه پس خلک منې کوو چې ته وی دا کار پکې نشته او دا نشته او زه م ویم چې نشته پکې نو د دې اسلام نه به خلک پس منې کوو ابو جهل ورته ته ووایه که نه نو بیا د ولید ابن مغیره داسې د نفرت انداز جوړ که شکل یې روان که او وی چې پیغمبر علیه السلام ته خو مجنون نشو ویلی شاعر ورته نشو ویلی کاهن ورته نشو ویلی کذاب ورته نشو ویلی جادوګر به ورته ووایو په دې پوهېږي چې پیغمبر علیه السلام جادوګر نه دی ساحر نه دی خو د قوم د خوشحالولو دپاره وي ساحر به ورته ووایو ځکه چې دې کمې خبرې کوي نو کور کې د مور پلار او د بچو ترمنځه جدایي راځي د ښځې او د خاوند ترمنځه جدایي راځي دا د جادو اثر دی او داسې سوچ فکر وکړه خلکو ته چې سوچ کومه انه فکر وقدره د فکرو که اندازه مقرر کړله فقتل کیف قدره دې د قتل شي دې د ځواني مرګ شي څنګه اندازه وکړله ثم قتل نو بیا د قتل شي کیف قدره سرنګ ناشنا اندازه وکړله ثم نظره بیا وکتل نو ثم عبس وبصره بیا تندې تریو کو مخیروان که ثم ادبر نو شایک واستکبر او ځان یې لوی وګڼل فقال وی ان هذا الا سحر یوثر نه دی دا کلام ده مگر جادو دی چې اثر کیږي ان هذا الا قول البشر نه ده دا وینا مگر دا د بشر وینا ده مخکې قسم خوړلی چې د بشر وینا نه ده اوس پیروي دا د بشر وینا ده نو دا د قوم د خوشحالولو دپاره دا خبره وکړله ذرني ومن خلقت وحيدا پرېږدم هغه او هغه چا لره چې ما پیدا کړی دی یوازې ولید ابن مغیره دنیا ته چې راته نو تنها راغلی دی نو زه پیشه او دی پیشه وجعلت له مالا ممدودا وجعلت له ما ګرځولی دی د دپاره مالا ممدودا ډیر مال مکې نه تر طایفه پورې ویړه دنیا ده ده وبنین شهودا ما دل ورکړي دي زامن حاضر وی دا یو نعمت دی چې د سړي سره خپل زامن په خپل کور کې دی ویني راویني او چې دا ټول زامن په بهر دنیا کې وي او سړی یوازې اوړي راوړي او دله پیسې راځي دی په هغې خوشحالېږي چې بچې مې پیسې راوړي نو په دې پیسو بسو کې چې ټول عمر بچي نه ویني او کله کله داسې وشي چې بهر دنیا کې بچې مړ شي مړی وله راوړي او کله بچې خو روغ راشي خو مور پلار مړ وي د بچي دیدار ونه کې بچې ونه لیده نو نعمت دا دی چې بچي د ټول مخې ته موجود وي نو دله الله بچي ورکړي او ټول بچي د ده مخکې وبنین شهودا ومهدت له تمهیدا ما دله تیارې کړو په ډېر ښه تیاري سره ښه عزت مې ورکړی حکومت او اقتدار مې ورکړی هر ګران کار کې به قریشو دته رجوع کولا ومهدت له تمهیدا ثم یطمع ان ازیدا بیا دې تمه لري چې زه به دله نورم زیات انعام ورکمه ډېر مال دولت وسره خو چرم په ژبه باندې په دې خولې د شکر لفظ نه دی ویلی همیشه بت پرستی او د ډېر مال په حرص کې پیغمبر علیہ السلام د په مخ کې د جنت د نعمتونو حال بیان کو نو دی وی که چېرې دا سړی په خپل قول کې رښتیا وي نو دا نعمتونه به ماله خدای راکوي ولید ابن مغیره وی
کہ پیغمبر علیہ السلام پدے کی رشتیا وی چی نعمتون بوی نو دے ناشکر دے او بیاهم وی مال براکی نعمتون اللہ وی کلا بالکل نظر کو انہو کان لے آیاتنا عنیدا بے شک دے زمانگ دا آیاتون سر زد کون کے مخالفو سأرحقه زرد چے زب اوخے جو مدل را سعودا پخطن کے عذاب بانے پا دوزخ کی او غردے او پا اغ غر بانے بدی خیجی اور آغرزیگی خیجی اور آغرزیگی با دا عذاب بدل دا پاری سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سأصليه سقر وما أدراك ما سقر لا تبقي ولا تذر لواحة للبشر عليها 19 وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر صدق الله العظيم سورة المدثر یوکم دیرشم سپارہ شپگشتم نمبر آیات ولید ابن مغیرہ دمکی یولوی سیٹو او دا قرآن او دا پیغمبر علیہ السلام سره دشمنی کری دا دا قرآن پا بارک اول ویلو چی دا اللہ کلام دی او بیا دا قوم دا خوشحالولو دا پارا ویدا دا اللہ کلام ندی ان هذا الا قول البشر اللہ فرمائی سأصلیہ سقر زرد چدے بدے سقر تا اور تبے داخل کم وما ادراک ما سقر تا تسپت لگی چدا سقر دا اور سشیری لا تبقی ولا تذر باقی نہ پریگ دی چدے اور تصور پروزی نو باقی ہے پریگ دی نا مگر سوزئی ہے او چکل ہلاک کی وے سوزئی نو بیا ہلاک کریم نہ پریگی بیا را جم دی شی روغ شو بیا پیدا اور لمبے راشی نو پدی طریقہ و تا عذاب ورکی گی
دا سقر دا د دوزخ په نومونو کې یو نوم دی. سقر یو نوم دی د نومونو د جهنم نه. داسې نه ده چې ګنې دا یخ ځای دی، یخ سقر نه دی، سقر اور دی، د دوزخ په نومونو کې یو نوم دی. سأصلیه سقر، زر دی چې زه به داخل کم ده لره اور تا، دوزخ تا. وما ادراک ما سقر، تا ته څه پته لګي چې دا سقر څه شی دی، دا دوزخ دا اور څه شی دی. لا تبقي، باقی نه پرېږدي، دا عذاب نه بچ نه پرېږدي، باقی نه پرېږدي مگر سوځي یې. ولا تذر، او د هلاکت نه پسې بیا نه پرېږدي، بیا جمدی کوي، بیا سوځي. لواحة للبشر، سوزون کدا سرمن لرا. لواحة للبشر، سوزون کدا د انسان سرمن لرا. سرمن اسودی شکل روان ویجار کی، څنګه چې اوسپن په اور کې سره شي سرخ کاری، دغه شان د انسان د بدن هر جز به سرخ کاری. علیها 19 په دې دوزخ مقرر دي 19 فرشته. علیها 19 په دې دوزخ باندې مقرر دي 19 فرشته. وما جعلنا اصحاب النار الا ملائکه، منگ ندی گرزولی اصحاب النار د دوزخ د اور داروغگان الا ملائکتا مگر فرشتے. پا دوزخ باندے اللہ پاک فرشتے مقرر کری دی، او دا اغی فرشتو افسران فرشتے نور لسلی، او نور تعداد اللہ تا معلوم دی چسونا بھئی، او چکمی پہ افسرانی دی نا اغی افسران فرشتے نور لسلی. او پدے کے دا ٹولو نا لوی ذمہ دارے والا فرشتہ دا غی مالک نم دی. نو نور لسو فرشتو تا اللہ ذمہواری ورکڑی دا، او ہر فرشتہ خپل خپل ڈیوٹی ترسر کئی. دا یوی فرشتے طاقت دومره دی چې دا ټوله دنیا مقابله نشي کولی، خو هر فرشتے تا چې کم کار حواله شوی دی او مغه کار کولی شي، او دا بلی فرشتے ڈیوٹی نشی کولی. مثال پا طور باندے عزرائیل علیہ السلام پا یو وقت کے دا لکنو خلقو روح اغشتی شی، خو دا یو معشوم چی دا مور پا گیڑا کرے پاگی کی روح اچولی نشی. دا لکنو خلقو روح اغشتی شی، خو دا مور پا گیڑا کی یو معشوم کی روح اچول دا عزرائیل علیہ السلام کار ندی نیشی کولی. جبرائیل علیہ السلام دسترگ پر رب و عمر وقت کے، دسترگو دا رب عمر ساعت کے وحی روڑی شی، دوم اسمان نرا روان شی، او دنیا تراشی پیغمبر تا وحی ورکی. خو دا باد و باران پا سلسلہ کی اسم نشی کولی، دا کار دا غنری. لے خپل بدن تا خیالو کا سترگا را، نو دا یو سترگا پا یو سات کے اسمان پوری نظر کی ارس وینی، خو دا کار غوگ نشی کولی، غوگ لیدل نشی کولی.
او دا غوږ دی په یو وخت کې زرګونه آوازونه اوریدی شي خو نږدې څیز دی غوږ یې لیدی نشي نو دغه شانته الله پاک دا فرشتې 19 مقرر کړي دي نو په دې دوزخ کې 19 قسم عذاب دي نو یو قسم عذاب باندې دا یو فرشته مقرر ده نو دا یو فرشته لکونه کروڑونو خلکو ته هم دغه یو قسم عذاب ورکولی شي خو بل قسم عذاب نشي ورکولی دا بل قسم عذاب د پاره بل فرشته وي علیها 19 دوزخ باندې 19 فرشتے مقرر دی وما جعلنا اصحاب النار منگ ندی گرزولی دا دوزخ دارو غگان فرشتے الا ملائکہ مگر دام فرشتے مقرر کری دی دے کافرانو بوی 19 فرشتے مقرر کری دی منگ پزرگونو خلقیو نو 19 منگ تسویلی شی پا دی 19 فرشتو پور بے خندا کولا او بیا یو کافر وی من خو لس کسان چې وتون خلو دا یو فرشته بدل را اخلاص راکو من په لس کسه یو فرشته مقابله کولی شو او یو پهلوانو ناغه وی دا 19 فرشته خو د لزه یوازې قابو کومه او پاتې شو دوه وی دا دوه خو په شریکه تاسو را قابو کې کنه نور کافرانو ته وی دا 19 ززی موارم او دوه تاسو قابو کې نو بس دا دوزخ نظام درهم برهم فرشتے پہ مقرر دی او من قابو کو نا اللہ وی فرشتی دی فرشتے انسانان نوی چی تا مقابلے دا پارا یو او دو او لسو اولس یادے دا فرشتی دی او یو فرشتہ دا سی طاقت لری چی دا لوت علیہ السلام طول خارے اڑو لری دا لوت علیہ السلام دا علاقے چی کافرانو نو ټول خار یو فرشتے اونیو اسمان ته خو جو دا غدنه پزور اخلاص کو الا ملائکه دا ګوري فرشتي دي وما جعلنا عدتهم من نه ګرځولې شمیر د فرشتو الا فتنه للذین كفروا مگر یو آزمائش د هغه خلکو لپاره چې کفر یې کړی دی لیستیقن الذین اوتوا الکتاب دے دا پارا چی یقینو کی اغا خلق اوتل کتاب چی کتاب و تورکلے شوی دے کتاب والا تا مخ کے پا کتاب کے دا علم اللہ ورکلو چی دوزخ شتا پاگے فرشتے مقرر دی دا فرشتو سمر طاقت دے و دا نورلس فرشتے لگی ندی دا خود قسم عذابونو پا اعتبار باندے دا شمار اللہ مقرر کرے کنی یو فرشتم دلے ټول دنیا دا پارا کافی دا نو دا شمار اہل کتابو تم اللہ خولے دے دا پارا چی یقین اوکی لیستیقن الذین اوتوا الکتاب دے دا پارا چی یقینو کی اغا خلق چی کتاب و تورکلے شویرے ویزداد الذین آمنوا ایمانا او ایماندارو لایمان زیاد کی ولا يرتاب الذين اوتوا الكتاب او شک او دوکه کې پریونوزی هغه خلک چې کتاب ورته ورکړی شوی دی والمؤمنون او ایمان والا په شک او په دوکه کې پریونوزی څوک په شک او تردد کې نشي وليقول الذين في قلوبهم او د پاره چې وای هغه خلک فی قلوبهم مرض چې داوی پزړو کې مرض د نفاق لري والکافرون او کافران وای ماذا اراد الله بهذا مثلا سشی اراده کړی د الله پاک سشی اراده کړی د الله بهذا مثلا په دې مثال باندې په دې نور لسو کې څه غرض دی كذلك يضل الله هم دارن الله گمراه کئی من اغسو کی یشاء چد اللہ خوخشی ویهدی من یشاء
او هدایت کی من اغا چاہتا یشاو چی دا اللہ خوخشی وما يعلم جنود ربك الا هو معلوم ندی لخکر در ربستا وما يعلم جنود ربك معلوم ندی لخکر در ربستا الا هو مگر یو اللہ تا معلوم دی نو دا فرشتو شمار اللہ تا معلوم دی خدا خاص فرشتے دا دوزخ نور لزلی نور شمار اللہ تا معلوم وما هي الا ذکرہ للبشر ند دا دوزخ مگر یو یاداش دی للبشر دا بشر دا پارا انسان دا پارا دا دوزخ دا ذکر صرف عبرت و نصیحت دا پارا دی کہ دا اللہ دا عذاب نا دا خلق اویریگی نا فرمانے نمنیشی کلا والقمر واللیل اذا ادبر ہرگز دا سندا والقمر قسم دی پس پومے باندے واللیل و پشپ باندے اذا ادبر چکل دا شپشا کی تیرشی والصبح اذا اسفر او قسم دی پس باندے چکل دا روخانشی انہا لإحدى الكبر بے شک دا دوزخ لإحدى الكبر دا عظیم الشان عذابنا دا دوزخ دا یو دا قدرت یو نشانی دا اللہ دا قدرت نشانات دیر دی دوزخ ہم پکی یو نشانی دا انہا لإحدى الكبر بے شک دا یو لو علامہ دا اللہ دا قدرت دا علامونا نذیرا للبشر لمن شاء منكم ان يتقدم او يتأخر یرا اورون کرے للبشر انسانان ہوتا لمن اغا چاہتا شاء جدا اللہ خوخشی منکم لتاسنا لمن شاء منکم لمن دا اغا چاہتا پارا شاء چی خوخشی منکم لتاسنا پتاسو کچی دا چاہ خوخشی ان یتقدمانو نیکیتا دلوان دیشی او یتأخر یادا نیکینا دی رستشی چی دا چاہ خوخی نیکیتا دی مقشی جنت تا دی مقشی که دا چاہ خوخی جنت نو دا نیکینا دی رستشی والقمر واللیل اذا ادبر والصبح اذا اسفر قسم خوڑے اللہ پا سپومے پشپا پسبا باندے نو دے قسمونو کی یو مناسبت تے دا سیزونا دا قیامت سر مناسبت لری سپومے اول غٹشی بیا وڑشی اول نریوی غٹشی بیا نریشی ختمشی وڑوی غٹشی وڑشی ختمشی دا وڑیدل و غٹیدل پدے کے دا دے عالم نشنما او فنا تا اشارہ دا عالم اول پیدا شو ورکوٹو غٹ شو پا مزا مزا ورکوٹے کے دا فنا شو لکس پومے چے اول پیدا شوا وڑوا غٹ شوا بیا وڑا شوا او بیا فنا شولا دا سے دا عالم پیدا شو ترقی اکڑا غٹ شو بیا پتا نظر شو آخر کے با عالم فنا شی نو دا دے دنیا دا آخرت سرا دقا شانت مناسبت و نسبت تے یا سنگا چے دا شپی او درد یو بل سر نسبت تے نو دقا شانت دا دے عالم دا ختم دل دا شپی تیرے دل لی او دا دے عالم خکارا کے دل دا سبا خکارا کے دل لی شپتیر شو لسبا راغی دا عالم بطیر شو دا قیامت سبا براش نو پا دے دنیا کی سنوی نی دا غفلت دا وجہ دستر کے پٹی دی پا قیامت کے با عرصو وینی لکہ دا روز پرانا کے عرصو وینی والقمر قسم دی پس پو میں واللیل اذا ادبرو قسم دی پشپا
چکل دا واپس شی والصبح اذا اسفر قسم میری پس بابانے چکل دا روخان شرنا شی انہا لإحدى الكبر بے شک دا دوزخ پلوی سیزنو کی اولوی سیدے دا اللہ دا قدرت پا نشاناتو کی او نشانی دا نذیرا للبشر یرون کے دا انسان دے لمن شاء منکم اغا سوک چلتا سنے خوخشی ان یتقدم چی دیروان دی شتاعت تابدارے تو جنت تا او یتأخر یا تابدارے نرستشی دا جنت نرستشی کل نفس بما کسبت رہینتن ہر یو نفس مرہون دے گانا دے او بندے بما کسبت پخپل کسب باندے ہر یو بندہ بندیوان دے الا اصحاب الیمین مگر دخی طرف خاوندان فی جنات اغبد جنت تباغنو کیوی یتساءلون عن الیمین یو بل سرب تپوس کئی یتساءلون یو بل سرب تپوس کئی عن المجرمین دا گناہگارو دا حال اغا فلانے مجرم فلانے چی پا دنیا کے دا سے وغا نخکاری پتہ بولگی گی دوزخ کی دی نو بیا و سر خبر کی ما سلککم فی سقر سشی تاسو داخل کرلے پا سقر کے دے دوزخ تاولی راغلے گناہگارو نا تپوس کئی دا دوزخ تاولی راغلے تاسو کے خودیر عقل و خیار وے نو دا دوزخ اور تسنگ پریوتے نو دا دوزخیانو توئی قالو لم نکو من المصلین نو منگا منزکون کے منگا بیلمازو دوزخ تاولی راغلیو منگا بیلمازو منزم نکو ورا منز نکول دا سشیرے چدا دوزخیان ذکر کئی من دنیا کی منز نکو نو دوزخ تا ذکر آگلیو خدای دے ٹول مسلمانان منز گزار کی دا بیلمازین دے ٹول مسلمانان خدای بچ کی اور دا منز گزاری نا دا چی یو منز کیو بل نکے یو کے بل نکے نا پینزو وقت منز بکے پا جمع بکے نو منز گزارے او دا سہاری منز چدا بس وقت کے کل کل خو ماسپخین سره یو دی شو که مقوانو دی دا سی لس بجے کیوشی نو دیتا منز گزار وی ندا خو منز گزار نده چی دا سهر منز لس بجے کی او کاغا وقت کی چتا سنور کارون پیف شو دا ماسپخین سره بی یو دیو کو دی فضائل اعمال کیو گو رہے نو چی چا منز کڑے دی خو قضا کڑے دی منزے کڑے دی خو قضا کڑے دی وی 2 کروڑا اتیا لاکھ کالا پا دوزخ کی غوٹے ورکی 2 کروڑا اتیا لاکھ کالا دیر لویا مودا دا دغی عذابونو نا دے خدای طول مسلمانان بچ کی وی سشی پا دوزخ کے داخل کے قالو دوزخیان وی لم نکو من المصلین منگا منز نکو نو منگ دا منز کون کنا ولم نکو نطعم المسکین او منگا مسکین تا طعامم نورکو کچا تخوار مسکین طعام غستو نو منگ ولا طعام نورکو نو دا اللہ پا حقنو کی منزرانا پاتے شویر دا بندیانو پا حق کے دا مسکین طعام پاتے شویرے نم دے ورکڑے وکننا نخوض مع الخائضین منگ باور داخلی دو پا عبس خبرو کے دا نور داخلی دن کو سرا بحثنا بمکول عبس وکننا نکذب بیوم الدین منگ با تکذیب کو دا روز جزا دا قیامت رست بم دروغ جنوائلا حتی تردے اتانا الیقین چا منگ تا یقین راغی قیامت رزم نپی جنداغینم انکار کو تردے چا منگ تا مرگ راغی یقین تمانا دا مرگ امراضی او یا اسم یقین راغی دوزخ مولی دا جنت مولی دا عرص مولی دا عذابونم اولی دا یقین راغی او یقینی خبر پا منگ راغ للا فما تنفعهم شفاعت الشافعین پس پیدا باور نکی دے کافر ہوتا شفاعت الشافعین
یو سفارش د سفارش کوونکو د کافر د سره سفارش کیږي نه که فرض که اوشو هغه نامنظور. فما لهم عن التذکرة معرضین، پس شوی دی پدے کافرو باندې عن التذکرة معرضین چې دی د قرآن نه اعراض کوي. تذکرہ په معنا د قرآن یا نصیحت. کأنهم حمر مستنفرة، لکه چې دوی زنګلي خره دي. حمر مستنفرة زنګلي خره تختیدون کی. فرت من قسوره، چې دی تیخته کوي د زمرینا. من قسوره د زمرینا تیخته کوي. کم شی چې د یری د ناغې نم دا زنګلي خر یریږي، او کم چې د یری نه د ناغې نم یریږي. نو دا کافران د دې قرآن نه تیخته کوي لکه چې زمری واپس راغی. بل یرید کل امرئ منهم، بلکې غواړي هر یو کافر د دوی نه ان یؤتی صحفا منشره، چې دوی له ورکړي شي صحیفه کلو. هر کافر وی دا پیغمبر ما ته ولې راځي، خو الله دې براه راست ما له کتاب راکړي، بس د پیغمبر بل چاته ساجد ته ما له راځي، ما دې پیغمبر کی. بل یرید کل امرئ منهم، بلکې اراده لري هر یو کس د دوی نه ان یؤتی چې ورکړي شي دته صحفا منشره، کلو کلو پاڼې. کتاب دوی ته ورکړي شي. کله هرگز داسې نه ده، دوی ته کتاب نه ورکېږي، دوی ته ځان له فرشته نه راځي. بل لا یخافون الآخره، بلکې دوی نه یریږي د آخرت نه، په آخرت یقین نشته. کلا انها تذکرة، هرگز داسې نه ده، دا قرآن نصیحت دی. قرآن یو دی، هر یو له بیل بیل قرآن نه راځي، دا یو قرآن تذکرہ، یو یاداشت دی، یو نصیحت دی. فمن شاء ذکره، پس هغه څوک چې خوښی شي نو هغه د دا یاد کړي د پاره د عمل. وما يذكرون الا ان يشاء الله، دوی نه یادوي. وما يذكرون، دوی یاداش نه کوي الا ان يشاء الله، مگر که الله وغواړي. هو اهل التقوى، دا الله اهل دی د یری چې مخلوق ته نه او یریږي. نو کله مخلوق د الله نه او یریږي نو هو اهل المغفره، واهل المغفره، او دا الله اهل د مغفرت ته چې څوک ته او یریږي نو هغه ته بخنه کوي. الله وی ز لایق د دې یم چې ما سره د هیڅ څوک هم شریک نه کی. نو چې کله ما نه بنده او یریږي نو زه اهل د دې یم، لایق د دې یم چې دته به ټول ګناهونه معاف کوم. چې شرک یې نه دی کړی، باقي ما د ټول ګناهونه به ورته معاف کما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.